بسم الله الرحمن الرحیم لکه څنګه چې تاسو ته معلومه را چې په عرب اماراتو کې د پښتنو خلې زلې نو دلته کې مونږه هله باب ته راغلي یو د فقیر ماما پات راغلي یو د فقیر ماما نه بسو ته بوسونه کو او چې فقیر ماما دا دونه خلک څنګه راغونډ کړی دی د څه په خوشحالۍ کې دی به تاسو ته به خپله وایي هرکلی درته وایو فقیر ماما زمونږ دا ټول خلک زمونږ د وایکر میوټ چې کوم دی د عوامي نیشنل پارټۍ ماشاءالله صحیح ده دا مې ټول راغونډ شوي خپل ورور اتفاق سره په دې کې بری مېلمانه هم دي وي راسپونده هم دي الحمدلله ټول راغلي دي داسل کم از کم دا پنځه شه سو کسان د هرا ټول راغلي دي ټول باید مې رایټ ټول بدل مانی درې من ورشا زیما او مراد به دا ټول یې په ټایم ورګري لا زو ناوند زو او بیا زمونږ د ټي وي په شیشه باندې چې تاسو نه ګورئ تا ته مبارکي وایو الله پاک دې نور هم کامیاب کا الله دې نور هم کامیاب کا الله پاک دې کامیاب کړي دا سینا له ځلې کوي او عبد الله کاکا داسې یو ځوان دی چې دلته کې د پښتو د پاره د پښتنو د پاره هر قسم له منډې تړلې ته ځان نیولی دی نو الله پاک دې وکړي چې داسې پښتانه خدای ډېر وزېږي نو راځو عبدالله کاکا نه اورو چې دی به څه وایم ته ډېره مننه د غني خان یو جهان مننه ستاسو او د پښتون ټي وي ستاسو دې پروګرام ته راتګ دې پروګرام ته درناوی راوبخو الله م خوشاله لره نن چې کوم پروګرام را جوړ شوی دا زمونږ د دوبۍ څانګې صدر حاجی فقیر ګلو دا په اجره کې راغونډ شوی و الله یې دا اجره آباد لري او نورازقه زمونږ چې جنرل سیکرټري دی دوبۍ یونټو هغه منور شاه جی دی مشر دی زمونږ دلته نو هغه د دوبۍ ټولو یونټو دا هڅه کړې وه او د امارات د ګوټ ګوټ نه څومرم چې پښتانه دي څومرم چې د عوامي نیشنل پارټۍ ملګري دي څومرم چې د بابا د فکر ملګري دي د ټولو له دعوت ورکړې او په دومره ګڼ تعداد کې دا ملګري راغونډ شوي او دلته د روټۍ پروګرام هم کړی او نور داسې اوس د خوشحالۍ پروګرام هم دغه دی کلیان ویدا مسافرۍ ژوند دی دلته نور اسم نشته نه دلته څه سیاست شته نه نور څوک داسې څه تمه کوي خو بس دغه ورورولي ده دا اتفاق دی د خوشحالۍ یو څو لمحې د ملګرو ته داسې ماښامي به همیشه را غونډو او تاسو به له موږ سره شرکت کوئ ډېره من حاجي صاحب زه د ډېر وخت نه ګورم چې یو سماجي کارکن دی او ډېر خدمتونه کوي او د ډېرو مسافرو دلته چې څه هلې ځلې راغلي دي نو حاجي صاحب به سره په هغې کې برابر شریک ولاړ وي خو دلته کې څوک په پات شوي دي یا څه دي ردي ولې هلې ځلې کوي حاجي صاحب څه ویل غواړي زه به دا ویل غواړم چې زه بایي زما دلته ډېر وخت شو او زه د پښتنو په هر دغه کې لکه بر چر کې سالم که داسې غم شي خادي شي مړی وشي هغې دپاره مونږ وختیار یو کنسلیټ نه او تر ایرپورټه پورې مونږ دا الی ځلی کوو او شکر دی الحمدلله اوسه پورې لکه خمنډې درډې وو زمونږ د عید الوطن یم دا ټولې خوشحالۍ یو ځای راغلې مې دا پروګرام مونږ نن جوړ کړی ماشاءالله او ټول پښتانه پکې راغلو او ډېر زیات شرکت یې وکړو او ډېر د خوشحالۍ خبره ده او باقی مونږ به دې ځای د قانون احترام کوو او د دې د په خوشحالۍ کې مونږ بر چر کې سالو ملک میرا بر تا ته هر کلی وایو کوږي ډیر باندې خوشاله اوسې او دا پروګرام خاص دی ټول کشرانو د پښتنو لپاره د زړه لپاره په پیژې پښتنو کې راغون شي او دې ملک دې نه دې ملک موږ نه ډیر زیات دغه راکړل دا نن چې موږ صحیح نه دې ملک ته برکت دی د دې ملک قانون دار سره موږ احترام کوو او ډیر مننه تاسو چې تاسو راغلي او یو دغه بده ته ډالۍ کوم چې څوک مسافر ګډه په سر او در په در ګرځېږي څوک په اوچتو مخننو کې شونه کوي او د چا د کوره د سرنا د آواز غږ راځي څوک غم ځپلي وي ژړا او پریادونه کوي ډیره مننه